د کندهار د دامان ولسوالۍ د زراعتي سیمه له تیرو 18 کالو راهیسې د ماینو د خطر په واجه له کښت او کروندې څخه پاتې ده. دلته د روسانو د یرغل د مهال د ماینونو خطر اوس هم پر خپل ځای پاتې دی، خو له تیرې یوې میاشتې راهیسې د ماین پاکولو کار په ښه شروع شوی دی. د ماینو سر په سر کې خطر شته. موږ دلته دوې اجسې لرو ورکړې مې دي، په دا کې ماین خامخا شل لري. ماین شته، موږ خپل کارونه کوو دلته ښه په منظمه توګه. د ماین پاکی ادارې وایي چې په ټولیز ډول د جنوبي ولایتونو 45 سلنه اوسیدونکي د ماینونو له خطر سره اوس هم مخ دي. د ډماک په نوم په جنوب کې د ماین پاکی د ادارې مسؤلین وایي چې په کندهار، زابل، روزګان او هلمند ولایتونو کې څه د پاسه 225.45 کیلومتره مربع ځمکه په ماینونو او ناچاو د توکو باندې لړلې ده. د هیلو ټراست د ماین پاکۍ د پروګرام د یو ټیم مشر نورل هادی وایي چې همکاران یې د کندهار ترڅنګ د هیواد په ځینو نورو برخو کې د ماینونو د له منځه وړلو کار مخ ته وړي. دغه علاقه خو تقریبا 14 لږ متر مربع دغه علاقه مساحت لري. دغه نقشې موږ تېرې میاشت موږ د مشکار شروع سوي دي. تر اوسه دوه دانې یو څو پیدا کړي دي، غټ غټ داسې مرمیانې پیدا کړي مې دي. او خلک وایي چې ډېر ماینونه دلته شخ دي او درې حادثې لري په دغه ځای کې، درې ترکتور او دوه ټانګې وهلی دي. نو په هرې میاشت کې خامخا یو ماین یو مرمۍ دلته پیدا کېږي. په کندهار کې لا هم ګڼې داسې سیمې شته چې د روسانو د یرغل د مهال ماینونه پکښې پاتې دي. دا د کندهار ښار د دامان ولسوالۍ مربوطې یوه ساحه ده. دقیقا د کندهار نړیوال هوایي ډګر ته په 10 کیلومترۍ کې پرته ساحه ده. دا له نن څخه 18 کاله وړاندې د روسانو هغه امنیتي کمربند و چې د کندهار د نړیوال هوایي ډګر د امنیت ساتنه یې کول. په دغه ساحه کې د هیلو ټراست په نوم د ماین پاکۍ موسسه له تیرې یوې میاشتې راهیسې د ماینونو په خونسا کولو باندې بوخته ده. د شمیرو له مخې په تیر 2019 میلادي کال کې د ناچاو د مهماتو او ماین چاودنو له کبله 453 پیښې رامابینځته شوي. په کندهار کې د طبیعي پیښو سره د مبارزې د ادارې مشر مسعود احمد پښتون وایي چې د دې ولایت هغه سیمې چې د ماینونو تر لوړ خطر لاندې دي د ماین پاکۍ په نویو پروګرام کې شاملې شوي دي. په کندهار کې 93% مځکه سروې شوې ده او د ماینو څخه پاکه شوې ده. د دې ترڅنګ د نوو معلوماتو څخه 13% مځکه د جنګو د کبله څخه اوس هلته ځینې ناچاودېدونکي مواد پاتې دي. د ماین پاکۍ د پروګرام چارواکي وایي چې که د نړیوالې ټولنې مرستې ورسره دوام وکړي نو تر 2023 میلادي کال پورې به افغانستان د ماینونو له خطر څخه پاک سي. خو د دې ټولو هڅو سره سره د دولت د وسلوالو مخالفینو له لوري د لویو لارو پر سر د نوو ماینونو ښخېدو نوي اندېښنې راپورته کړي. عزیز الله پوپل، امریکا غږ آشنا، تلویزیون کندهار.